دو سکندر نوید و جمشید علی نوستی سے میٹنگ کی لگے دی پوچھو کنا نو اس نے بول لے سونے بول دو سلام پکیو کا سکندر تڑے بھی او دو پروگرام میں چلے داوت ہویا کی دمے یا خوش ہلے کہ ودے شو ہاں دوات کڑے دے او سپو پڑی کروانے چاہتا ہوں ہاں او دا دو دچکی دی دے کہ چرگی دی او دا غوری جی پخی جی دا غد ملک سیب دی وی لوڑ دی مول گدی دے کیوا دو پتوج ما دے دو نن کوکنگ کی بیزی دے گلاونے او سویا پکے آغا اگلا کر تیلی چ ویڈیو رتو کو چا صابر شو پکنا موے تر پٹول تا دو سلام دے میلر انتم سلا کول تو صحیح وی بس او دو بغورا کی والی خٹک سے پکے رکھا تھا پسند میں نے دیر خدمات ہے وہ کلو دو ڈینجر دو پیپسی پرتی دی دو سلوت تھی دو بھی دی کو مخش راٹ نیم چتن ہوتی نیم چتن ہوتی چمن کی صحیح دے وہ تو چینل کی یسو فور په نامې زکه د مشهور دی چې مراده ما چوونه بس عادی الله په کو بشي او دی الله په کو بشي او یسو فونز بدل ته کیشته هغه په پټی کې مو د پروګرام دی او بس خیر سره مو یا لکه په لای پنی وته وي چې سو په کلی کې دوه شای ګوره نو دلته کې روشه او نو سره انجوای وکي دوه شای ډیر دی او لکه هغه خپل یاد نه زیات خرچه کړی دا او بس نه کده سره جو سه نصیب خبر دا چې سو کروسی خو به اوخري او چې سو نشته نه اوس هغه په کورته مو یا نه شو شړې نو بعد سو خبر دیا میں تو کلی او ڈر شپ پروگرام دے او کسون رغلی ہم دی او بس ادا پکتی دے تو تک کی چے دے او خری دی خیر اس خیر اس او نور تے بس مشتے وی مشتر نہ ٹولو تے دوا سالو صحیح دا بس ہاں دا سکندر دے نو تے جمشید علی دے او اسون ملوڑ دے نو اسون بو پکے اخبار اظہار کی چے نیرا دو سب پوزیشن دے دو بس مون مو خیر اس ما پیشی نا او اس انشاءاللہ کانے پی تے رہے دے او شمه ده انشاءاللہ اوور پائمنٹ پگی تیرا ده بس کینو او دو جمشید علی نوسته پاکستان دغه جنڈای لگاولی د سکندر او سران نوسته خپل امیر ده خپل مل مو ده خدو دو سلام پکیو کو دو ملګرو تا خاصو کی دو ویډیو کو دو سلام واغینا بعد کی دو پروگرام بس کو په غاونه وش ولا یلمنی دو مرغوم را وڑی مرغومی په پرچ کی خراب کړي اوس یاله کو ته چگی را وڑی الکه ته دما کته نسه چرګی ده مرغومی نه خراب کی 30000 مرغومی خراب کړي وہ تو چرگے جوڑے اسپیش پہ چرگی ہوئی
السلام علیکم مالک اول چی موی طرف نہ ټول تا ډېر دو سلام څوک چې ګوره کوم مسلمانانو نه چار دکې موی طرف نہ دو سلام مدد اختر اعظم پروګرام دې چرګی خیر سره نور دسی وغیرہ وغیرہ سودا ده بس الله تعالی دې مې نصیب کی څوک چې ګوره دو سلام نه او د پروګرام کې کې او د ویډیو خپل شیر کې او لایک کې ها او مخه مخه دا خدمات لګیا دې وطن سپو کیږي گٹی مٹی تنا غرجی جی نوید پہ کیرا کلے دے نوید دو سلامو کا بس ہو کا چاہتے ہو کا موسو پر دی ٹول چمان تا ادھر ادھر ٹول پہ چوکوں پرے پرے چلا گیا ابھی ککڑو کو ککڑو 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 پرے پرے پاس چمن کی صحیح دے او انڈی والا دو سلام پہ کیوں کا بس پروگرام سٹارٹ کیجیے دے خیر رکھو دے نہ خوشی جی چیچی دے ہو وہ تب کیا لگا سی او دو دو سلام ریڈی شو روٹے موٹے ریڈی شو ادلا بس خیر اثر اس بولا کون چینی بس دو کا تو وی او دو زیم اوز خواش ہو گنا خٹک سب دو سلامو کا والیکم سلام شبا شبا خاموش کے چاو چیز چا سلام آگا خو پروگرام خو مجھے دیسی جوڑ گیا جی سہی نو بھی تنا خلم ہے گیلہ منو ودو یاگا ودو پروگرامو مجھے ری خطری ہوتی غرطا تولی یکسٹر لکان مر خیجوری دی خپا مین را گلی ہو خپا سور را ہوتی ہو ولګه مطلب لا دی کی هغه نشته د ټول یو سیستم کی دی دی کی وړی کې اوستر او غریب ملدار نشته د ټول مو یو ټول په یو گروپ کیو او ولګه الله دې خوشاله سوتی دغه ګیلمونو په خپل وده بني بس راغلی یو دلته کې خبر وو مو کړی بس رسې چې اوس بکیا مزید مخکې دا لوټ سبا یا یا سبا بسم الله الرحمن الرحیم په دې ګیلمونو یو لیمی پروګرام دی الګ طرف او تا مې ورو ته انوایټ کړی په سیو ته کې پروګرام وکا ښه پروګرام دی ان شاء الله په خیر سم وکړي او بس الله سمو ته غوړې خپل په پروګرام ولې دبل جوړه کنا چې دبل مستقال دی دا دل دیو ګره خدمتونو کې لګیا دی او دی کې وریجی دی ته خیر اسو وای کی چرګه دا دو د چرګه دی خیر اسو ان شاء الله بس اوس بو پروګرام چلو کوو که الله کړه خیر وی او الله دې پکې او ته چې وا در اجازه ته ډبل بای ټربل شو الله دې پکې راخ مو چی دا نه ما مو کړه چې دی کې بای دې نه دا غاکل جونې دو دې خیر اسو وریجی دی او دم شوی دی او صلاح دے مخ کے خیر پیش کی جی سبو کی جی او دا مخ دے پوز دے تخی جمع دلتا ٹھول لین دین دے چیغی جوڑی دی او مو اخو بیل کی نو چپا دا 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 سالا مو کا لگا تو صرف زلی دلے مورک سے روشا روشا دکھو دو دب لا تو الگ سوکھتے امیر نے مڑا سلطان دے سلطان دے سلطان دے او دکھ سلطان دے یا اللہ پوکا اور سو ڈیر تیر دی خواہ بیڑی ماں کھوے تپے نا کین نے خدمات پکے لو گرا کی کیمرے نہ پٹی جی دس بولو دکھا دو سی پول دکھا سی پول جی جڑی کیڑی جی
هر څو ډیر دی ښا ملکو بډی ما کوي سلمانا سلمانا اگر ابو بول تو وای جرسه کنا مجبی لوری اورو دو گلمن ډیر ډیپریشن وای دنه نو چې سو واجا ندی سکندر زکه څنګه کینو کنا یو مجنا دور راکی اگر اته کی کو کنا او ویلی مودا جتا جنا انجه پٹولو تو دو سلام دے موج بولے جو نے گا پو کو اور اسی دے دو ٹولو کو با جوڑ دے او دا خستہ او گرا نظارا دا اورے جے پکی سمرا ٹاپ را گلی نو گرے اورا پاگل کی پوسر تک اورے جے پکی دمرا خستہ را گلی دی او خستہ موسم دے میرم نشتا گرمی میں نشتا دے اللہ دے رحمو کی پوشے بس خدمات والی تو سے اخرے ادھر الگ تھا مڑا ویڈیو کو مل منی وہ تو پروگرام دے لیڈر